دا وخت تاسو لا خبر درکو چې د پیښور ګلبهار نمبر 5 کې حاجی اسد الله جان ایجوکیټ د نامعلومه موټر سایکل سورو په دزو وجلې شوې ده. دا پولیس ذریعہ تر مخه د 9mm تماشې په ذریعہ د اسد الله جان په سر دزې شوې دي کم سره چې هغه پټکی ساور کړی ده. دا پولیس تر مخه پیښه د پخوانی دښمنۍ په نتیجه کې مخه تراغله ده. دا پولیس تر مخه د مقتول کورنۍ په دریو تنانو د قتل داوا کړی ده. افسوسناک خبر دی د پیښور ګلبهار نمبر 5 کې حاجی اسد الله جان ایجوکیټ د نامعلومه موټر سایکل سورو په دزو وجلې شوې ده. د پولیس ذریعہ تر مخه د 9mm تماشې په ذریعہ د اسد الله جان په سر دزې شوې دي کم سره چې هغه پټکی ساور کړی ده. د پولیس تر مخه پیښه د پخوانی دښمنۍ په نتیجه کې مخې ته راغلې ده. پولیس تر مخه د مقتول خاندان په دریو تنانو د قتل داوا کړی ده. پیښور نه خبر دی د پیښور ګلبهار نمبر 5 کې حاجی اسد الله جان ایجوکیټ د نامعلومه موټر سایکل سورو په دزو قتل کړی شوې ده. د پولیس ذریعہ تر مخه د 9mm تماشې په ذریعہ د اسد الله جان په سر دزې شوې دي کم سره چې هغه پټکی ساور کړی ده. د پولیس تر مخه پیښه د پخوانی دښمنۍ په نتیجه کې مخې ته راغلې ده. د پولیس تر مخه د مقتول کورنۍ په دریو تنانو د قتل داوا کړی ده.